بسم الله الرحمن الرحیم. زه محمد علی انا تاسو ګورئ ورځ نننۍ ویډیو کې موږ د کوم بوک شارټ ریویو ورکو. د هغې نوم دی سوفي زوړ چې هغه لیکلی دی جوسټین ګارډر. جوسټین ګارډر دا ډېر زبردست ناول لیکلی چې په دې کې یو ماشومه جني او هغې ته یو پیره یو خط میلاو شو او خط چې هغه د نامعلومه شخص دی یو انون فرسنی او دا خط چې هغه وګوري نو په هغې کې یو څو تپوسونه څو کوېسچنې چې هغه پړاو کې نه په سوچ کې پرېوځي او د هغې کوم تھینکینګ چې دی د فلسفیکل تھینکینګ چې دی هغه سیوا شي او د هغې بیس جوړ شي، هغه فلسفي ته رو مایل شي او دا لیټر یې هغې ته په مخه موصول کېږي او په هر یو لیټر کې هغې ته د مختلفې زمانې د فلسفرانو د مختلفې زمانې د فلسفو په باره کې ذکر او د هغې پریکټس پې کوي او دغه انون فلسفر په آخر کې پته ولګي هو د دې سره د دغه جینۍ چې نوم ته سوفي د دې نه یو فلسفي جوړه شي او د یو د کوم کریټیکل تھینکینګ او فلسفیکل تھینک چې دا ډېر سیوا شي. په دې ناول کې به تاسو دا زده کوئ چې د پری سوکریټس یعنې سقراط نه مخکې څه فلسفه او هغه فلسفه څه وه، د چا څه فلسفه او د اوسنۍ زمانې ماډرن فلسفي دا څه ده، دا به تاسو زده کوئ او ناول سټوري به هم انجوای کوئ او دې سره به تاسو ماډرن کم انشنټ او ماډرن فلسفي چې دي دا به هم زده کوئ او د هغې فلسفرز په باره کې به هم تاسو ته پوهه درشي.